شریک دم او پاغه بلال دم چې نه می کرپشن کړي نه می غلا کړي نه می بیماری له چا سره کړي ده او دا غې نه بعد به د عوامو نظم بیا فیصله او په د عوامو پرې دی ان شاء الله چې دا غې کم ریزلت ملوي ګډیر د سوشل میډیا یو تکړه مرګره دی یو ورځ زمانه د قومي سپیکر صاحب تاسو کړي وی جلال خان یې نه ګنا نه چې دومره فورې زمونږ د پہچان دی ان شاء الله مونږ کشر دی او مونږ به د خیال ساتو ډیره مهرباني گئی بدلون جوړو یو اتفاق او یو تړون جوړو حق مو دې دا د خپل حقوق ترجمان را وړو مونږ عمران خان مونږ عمران خان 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 را وړو مونږ عمران خان تاو ته پته ده چې عمران خان کله په سیاست کې راغی او دلته روس په افغانستان کې هتیار وغورځول او په هغې کې 15 ریپبلکه د روس نه جدا شو نو دلته عمران خان یو چغه ووهله په ټوله دنیا کې چې بایي بس سوشلیزم هم ختم دی او کمیونیزم هم ختم دی او دلته مونږ په پاکستان کې او په ترقی پذیر ملکونو کې او په داسې ملکونو کې چې هغه پسمانده دي هلته به یو مونږ آواز پورته کوو او هغه دی د کرپشن خلاف نو عمران خان چې کله دا آواز پورته کوو نو وروڼو په هغه خلقو باندې زلزله راله پاکستان تحریک انصاف ته چې دا حکومت میلاو شوی دی دا د 15 کالو دپاره میلاو شوی دی کله چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت راغی په دغه وخت کې د پاکستان کرنټ اکاونټ ډیفیسټ چې کم و هغه تقریبا 20 بلین ډالر و خو پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب هغه خساره هغه 20 بلین ډالر هغه ختم شو بیګا چې ما نوې رپورټ د دسمبر کتو نو تقریبا 80 کروڑ ډالر چې دی دا زموږ سره سرپلس ولا وروڼو یو کور یو ملک یو دکان یو کاروبار دا په قرضو باندې نه چلیږي دا په سودونو باندې نه چلیږي د عمران خان صاحب نه مخکې چې کله نور تیر شو حکومتونه وو تقریبا 100 بلین ډالر پاکستان دی قرضداري کړی دی عمران خان د یوې نظریې نوم دی بیا مخالفت برای مخالفت چې دا په کوم لیول باندې دلته مخالفت شروع دی زه دا خبره کوم چې هغه یو صاحب خو دومره لیونی شوی دی چې هغه په سټیج چې دا کومه اداکاري کوي مخکې ځي او وروسته ځي یقین وکړه چې د هغه دا پروګرام زه ګورم ماره شرم راشي پیر صاحب دا ځل مخاوټ ور په کار دی یم به توپ له ورکو کله کله داسې موږ چې ورشي د خلکو خولې خولې الکه ټیک د کړه غاړه ورته خو دا خولې خو مخ کوله وکړه د دې قوم د پاره د دې غریب اولس د پاره کم سوچ کم فکر لري نو هغه په دې اویو کالو کې بل چا نه دی کلی ذات فروڈ تا دائی کی دیانی ورکوم چی الحمدللہ تا پا پاکستان تیری کی انصاف اعتمادو کو تا پا عمران خان باندے اعتمادو کو ستا سورا تک پاکستان تیری کی انصاف مضبوطی دل عمران خان مضبوطی دل داستا سو مضبوطی دل دی دوستانو اج ممتاز خان دادی علاقے یو نامی گرامی اوزم دیر یو خوک مشر زه نن هغه ته او د هغه خاندان ته او د هغې چمګاوند خپل ملګري دوستانو ته د زړه د خلاصه مبارکباد ورکوم سره د خان ماما او دا یقین دهني ورته ورکوم چې تاسو نن او ستاسو کشرانو ته مو فیصله وکړله نو انشاءالله یو ځل بیا هم تاسو ته مبارک شي او دا به تاسو ته وخت ثابتوي چې تاسو په دې وخت کې کومه فیصله وکړه دا ډیره بهترینه فیصله ده وروڼو تاسو نن وینئ دلته په ملک کې چې کوم حالات شروع دي
زبا پاگئی تاثر ہے ادبا خبر یوں کم دا جنگ چی کم شروع دے دا دا نظری جنگ دے او پا دا جنگ کے دو قوتو ندی یو آغا خلق تے چی دا سیاست پا نمبان دے دا سیاست لغوی نامہ چی کم دا آغا دا رہنمائے دا اصلاح او دا غریب علس دا ہمدر دے او دا غی تفوس کول دا دا سیاست نم دے خونن آغا بلا نظریہ چی کم دا آغای سیاست سگری آغای سیاست دا دے چی آغای دا خپل بچی دا خپل کور دا ودانے دا غریب حق خورل پنا جیزا باندے دا آغای پسوچ کے دا دویمہ نظریہ چی کم دا دا عمران خان پا شکل کی نندے قوم تا اللہ پاک پر کری دا دا آغا صرف او صرف یو سوچا یو پکر چی آغا دا غریب اولس دا پا کم نوم بادی چی دیدہ تیرشوی سویخ تو کالو دا دیش تو کالو دا غریب پا نوم بادی کم سیاست کری دی دا غریب بچی پا نوم سیاست کری دی دا آغا حق خورن لی پا بیدری غصر خورن لی نم دا آغی سی زنو تا پوست تیغا کی گی ار غریبو ترجمان رغلے پا میں دخ میں دلوی احسان رغلے چی امن راولی او جنگ ختم کی دے جنگ و جد اللہ امان رغلے پا تیر الیکشن کے بھئیو خبر ازم تا ممندہ کے دل یروی پاکستان تحریک انصاف کے دیر زیاد علیکان دیو وارد دیدہ با دیچہ سی نو نن الحمدللہ پا دی پینڈال بانی تاسو نظر واچے ویدہ سمرہ چی ناس تی نو چی سمرہ زمونگ نوجوانان دی نو آغا مراکسریت کے زمونگ سر آغا سپیندروگی مشارانم نن پسٹیج ناس تی نو دغ سیاسیو بیروزگارو تا ویما چی انشاءاللہ دا خو پریدے راتلون کے مقابلے تماشا کوئے چی سنگ مقابلے وی انشاءاللہ کمی خبری کمی پہ وعدے کولی نو الحمدللہ مونگا پا آغے 2013 دوادو پا مطابق زمونگا پا صوبہ کی حکمت جوڑ شو او دا آغے حکمتو دا 2013 پا کارکردگی بانے او پا محنت سر دا خان سیب چکم محنتو آغے سلد آو میلاو شو چی مونگا پا ملک عمران خان الحمدللہ نن وزیراعظم مینو او پا صوبہ کی پا تاریخ بانے پا دویم زل بانے زمونگ دا پاکستان تحریک انصاف حکمت بیا جوڑ شوی دے عزتمند یو خبر تکوم پاکستان تحریک انصاف یو دا سی سوچ لری او یو دا سی قیادت دے زمونگا چاگا خالص دا دے مل سوچ کئی دا دے مل دا بہترے سوچ کئی دا غریب عوامو سوچ کئی او انشاءاللہ زمان دا یقین دے او دا میں دا اللہ نا امید دے دا پا کم سوچ چی عمران خان ناوان دے دا کم پالیسی اب ناوکڑے دا انشاءاللہ کو دا برقراری دا پا تاریخ کے با دا پاکستان پا تاریخ کے با انشاءاللہ دا نچاری میلک شب سوک نگٹی او دا پا مومن دا شانتی موسیل صلیح میں نے وزیر آزم انشاءاللہ دا دا طول نا غٹ ضرورت چی کم یونسٹی وا چا پا دیر مدو کے ندے کڑے پا چا تنقید نکو ما پا یو کال کے کڑے دا یونسٹی کے پاس میرا والے دی دویم خبر دادا دا ایم ایم ای دا گورنمنٹ نبا چی زمون دا اسپتالو تا سٹولو تا پتا دا چی دا پا ایم ایم ای پا گورنمنٹ کے منظور ریا گلے وکار پا جو سٹارٹو ابیا پا تیر تیرے ورکی چکمو باقی کے دیر تیتاشے ہوا دا کٹیگری سی دے مونگا پا دے کے منڈو والے الحمدللہ پا یو کال کے مونگا دا کٹیگری بی تر آڑا والے دے چی باقی پراس سٹارٹ دے انشاءاللہ قریب باقی کار شروع شی دویم خبر دادا چی دلتا دا ٹولو نغٹ مسئلہ چی وا زمونگ بچے ابل از میں خبر اکڑا زمونگ دا زلی میٹی کو چی زمونگ دا ریس کیو دا ٹول نے اغٹا ادارہ چی الحمدللہ مونگا پا ملکان کے با زبا دوے چی پا ملکان کے با گاڑے ووڑے دون آغا با پا گینٹو گینٹو با ملکان بندو یاروی داولا کرین ناز یا داولا شاول ناز یا دا پا کولاوی نن آغا ملکان چی گاڑے ووڑی دا منٹونو پا حساب سر آغا ریس کے والا غلی او آغیو چت کردے اور روڑے گولاو کردی دا یو غٹا ادارہ چی الحمدللہ مون پاکستان درگی حساب پا یو کل کی درگی تا ملکان ترہ وڑی دا دا سویگیس پا مت کے چی دلتا یو غٹا مسئلہ وا چی ہر کلی تا سویگیس ایشو وا سنیٹر صاحبوں ناستے امینے صاحبوں شکریہ دا کو دیو محنتو کو او زمون ملکان تا 4.5 روپے پا تاریخ کے بدونہ پیسے چا نہیں دلی چی پا پیل ازل پا گیس کے دون دونہ 4.5 روپے مونگا گیس تا کی خود پا غی کار روان دے پا پی خور کے دفترو لورکم منسٹران لورکم چیف منسٹر صاحب لورکم او دیل قیلتی پیدا روڑم او الحمدللہ داغی زندہ ثبوت دادے چی دا نن پا تاثیلی درگے کس عمرہ کار روان دے کو پا غی پا روڑونو کے دے
کوغه پلار کوسو کې دی کوغه د بدلې په قامت کې دی کوغه پرس کې د یونیورسيټي یا د ډیگری کالج په مت کې دی یا د غینې لوود او بو په مت کې دی مونږ الحمدلله په تاریخ کې دومره کار بچانی کړی مونږ چې سمره پیسې راوړی دی او ان شاء الله دا به تاسو ثابت او وايي خبرې بنئ خو زه د مشرانو خبره کوم چې د عمران خان په شان کس دغه په شان پاک دس یو کس چې به د دې را مخامخ کړي مونږ به بالکل دغه ملګرتیا کړو وګو دغه سې دا پخوانی را دا کوي چې هغې سره کرپشن کړی د ملګرو زما د دې ملکړ خبرې وکړې خو زه خبره دا کومه چې زمونږ د انفارمیشن دا سیکټر چې دی دا ډېر زیات کمزور دی ګوره په سوابې کې مونږ یونیورسټي جوړه کړه پته نشته ولې دوی دې دا کوي اولنې موټر وے پروونشل امونږ جوړه کړې ده ای چنل جوړ کړې په سلامت پاکستان کې د چکدرې نه د منګوره پورې هم په دې ګورنمنټ کې دغه سړکونه جوړ شوي دي د کالام سړکونه به تاسو کتلي وي چې هغه سونه جوړ شوي دا زمونږ د ملکان یونیورسټي ده کارونه مونږ ډېر کړي دي.